د لوی او بخښونکي خدای تعالی په نامه عزتمندو لیدونکو د دې ګړۍ خبرونو ته ښه راغلاست. بشپړ خبرونه. ډونالډ ټرمپ ویلي چې د آی اس جبرالټ ارټفورډ الوتکې وړونکې بیړۍ په سیمې ته واستوي. ابراهیم رضایي د خبرداری د متحده ایالاتو ولسمشر ته په داسې مهال ورکړی چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر وایي ټرمپ له علي خامنه‌ای سره د لیدو لپاره چمتو دی او اسلامي جمهوریت به هیڅکله اټومي وسلې ته لاسرسی پیدا نه کړي. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر مارکو روبیو ویلي چې واشنګټن به اجازه ورنه کړي څو ایران اټومي وسلو ته لاسرسی ومومي، ځکه د هغه په وینا دا ګام د امریکا ترڅنګ د سیمې اروپا او نړۍ امنیت ته ګواښ دی. نوموړي دا څرګندونې د مونیخ امنیتي غونډې په څنډه کې کړې او ټینګار کړی چې امریکا باید د هر ډول احتمالي ګواښ د مخنیوي لپاره خپل ځواکونه په سیمه کې وساتي. د روبیو په وینا ولسمشر ډانلډ ټرمپ له ایران سره د یوې نوې هوکړې د ترلاسه کولو غوښتونکی دی، خو د دې هدف ته رسیدل یې ستونزمن بللی دي. I serve under a president that's willing to meet with anybody. Yes. I mean, to be frank, I'm pretty confident in saying that if the Ayatollah said tomorrow he wanted to meet with President Trump, the president would meet him, not because he... که آیت الله سبا وغواړي له ټرمپ سره وویني، هغه به دا لیدنه ومني، ځکه چې له هغه سره موافق دی، بلکې ځکه باور لري چې د نړۍ ستونزې د خبرو له لارې حل کیږي. هغه له نورو سره لیدنه امتیاز ورکول نه ګڼي. ایران ته به هېڅکله اجازه ورنه کړل شي چې اټومي وسلې ولري. دا موضوع په بشپړه توګه روښانه ده. موږ غواړو په سیمه کې ځواکونه ولرو، ځکه هغوی پخوا ښودله چې پر موږ د برید کولو لیوالتیا لري. په همدې حال کې ابراهیم رضایي چې د ایران د اسلامي شورا مجلس د ملي امنیت کمیسیون ویان دی، منځني ختیځ ته د امریکا د الوتکه لیږدونکې بیړۍ د استولو په غبرګون کې ویلي ایران پخوا یو هدف د له منځه وړلو لپاره درلود، خو اوس به نورې بیړۍ هم دغه هیواد هدف وګرځي. نوموړي په پیغام کې لیکلي کړه چې متحده ایالات اعلان وکړ چې خپله بیړۍ به سیمې ته لیږي. موږ مخکې یو هدف د ډوبولو لپاره درلود، اوس دوه نور هم زیات شوي دي. له بلخوا راپورونه وایي چې پرون په امریکا کې میشت لسګونه زره ایرانیانو د ایران حکومت پر ضد لاریونونه کړي دي. ستاسو قربانۍ دا ستانې وړ دی. تاسو سړکونو ته راووتلی، حتی پر تاسو ډزې وشوې، خو بیا هم ودرېدئ او تاریخ جوړوئ. په همدې حال کې د تهران استازي عبدالحسین د اټومي انرژۍ د څار نړیوالې ادارې د مشر وروستیو څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي هیڅوک حق نه لري د ایران د خلکو حقونه ترې واخلي. دغه څرګندونې د اټومي انرژۍ نړیواله اداره له دریځونو وروسته مطرح شوي دي. من همینجا از شما خواهش میکنم جواب رئیس نارئیس سازمان انرژی اتمی جهانی رو بدید که بی خودی دخالت میکنه و کار سیاسی میکنه. ما این نیازها اون حق مسلم ماست و هیچ کس نمیتونه ما رو منع بکنه. بلخوا ډونالډ ټرمپ د سیمې پر لور د نورو ځواکونو د استولو خبر ورکړی او د اسرائیل لومړي وزیر سره په خبرو کې ویلي چې جګړې ته د تلو پر ځای خبرو اترو ته لومړیتوب ورکوي. سره له دې د سیمې مشهور هیوادونو د واشنګټن او تهران ترمنځ د احتمالي جګړې په اړه اندېښنه څرګنده کړې او خبرداری ورکړی چې هر ډول نښته به اوږدمهاله کړکېچ او بېثباتي رامنځته کړي. د بغلان ولایت اوسیدونکي وایي چې په پلخمري ښار کې د زړو بانکنوټونو زیاتوالی ورځنی راکړه ورکړه له ستونزو سره مخ کړې ده. صرافان هم د وضعیت د عادي معاملاتو پر وړاندې خنډ بولي او د زړو پیسو د راټولولو او د نوو بانکنوټونو د ویش غوښتنه کوي. خو مرکزي بانک اعلان کړی چې د زړو بانکنوټونو د راټولولو لړۍ روانه ده او د نوو پیسو په ویش سره به دا ستونزه ورو ورو کمه شي. د بغلان ولایت اوسیدونکي د ورځنیو معاملو لپاره د زړو بانکنوټونو د زیاتوالي په اړه اندېښمن دي. د پلخمري په ښار کې د زړو بانکنوټونو شتون د خلکو لپاره یو له ورځنیو ننګونو ګرځېدلې ده. ښاریان وایي چې دا زړو بانکنوټونه د پیر او پلور پر مهال د دوی لپاره ډېرې ستونزې رامنځته کوي. د اوسیدونکو پر وینا کله چې دوی صرافیو او هډۍ ته ورځي دوی زړه بانکنوټونه ترلاسه کوي، مګر کله چې دوی بیا ورته پیسې کاروي دوی د نه منلو ستونزو سره مخ کیږي. د مناسب بدیل نشتوالي خلک اړ کړي چې همدا زړه بانکنوټونه وکاروي. یو شمېر اوسیدونکي له چارواکو غواړي چې د زړو پیسو پر ځای نوي بانکنوټونه وشي. کلم مردم خاص اول از خودم شخصم دکاندار هستم، کسب کار هستم، در نوشا فروش هستم. یک تقنیه را پول بیخی کونه فرسوده شده، اصلا این قابل گرفتن نیست. خودم ما میگیریم که مشتری بیدار گذاری چی میکنیم گذاشت میکنیم، اما یک تقنیه میت میشه 50 میته برای ما پاس 40 میته میشه رو نمیگیره. کونه اصلا
پیسه از گرفتن نیست. ما از حکومت امارات اسلامی افغانستان خواهش ما همی است که همین پولها را جمع‌آوری بکنه و پول الکترونیکی را بسازه و همچنین خواهش ما از شهروندان همی است که در مراقبت همین پولها یا هویت افغانیشان است از همین خوبتر استفاده خوب داشته باشه. په پلخمري ښار کې صرافان هم د زړو بانکنوټونو شتون په ورځنیو معاملو کې یو خنډ ګڼي او له خلکو غواړي چې د بانکنوټونو په ساتلو کې ډېر احتیاط وکړي. دوی همدارنګه ټینګار وکړ چې زاړه بانکنوټونه په ورځني معاملو کې یو له اصلي ستونزو دي او د دې اسعارو د اساسي راټولولو او د هغوی د بدیل ویش غوښتنه یې کړې ده. وقتی در بانک مراجعه میکنیم بانک پیسه رو نمیگیره. با وقتی که ما میخوایم از بانک پیسه برداریم پس این پیسه مندرس برای خود ما میتن گرچند در چندین مرحله می پیسه مندرس جمع آوری کردن. خو د افغانستان بانک اعلان کړی چې د زړو بانکنوټونو د راټولولو لړۍ روانه ده او هڅې روانې دي چې د نویو بانکنوټونو په ویشلو سره دا ستونزه په تدریجي ډول کمه کړي. د افغانستان بانک له لوري د مندرسو بانکنوټونو د راټولونې پروسه عملاً جریان لري. هغه درانه هیوادوال چې مندرس بانکنوټونه ولري دوی کولی شي چې د افغانستان بانک او یا هم د سوداګریزو بانکونو نمایندګیو ته په ورتګ سره خپل مندرس بانکنوټونه په نویو او سالمو بانکنوټونو باندې بدل کړي. موږ په تیرو 2 اونیو کې په هرات ولایت کې او همدارنګه په مرکز کابل کې یو اندازه مندرس بانکنوټونه چې له بازار څخه راټول شوي وو وسوځول. زموږ غوښتنه له درنو هیوادوالو دا ده چې د بانکنوټونو ساتنې ته پوره پاملرنه وکړي تر څو له وخت وړاندې مندرس نشي او د افغانستان بانک کارت نشي چې تر وخت وړاندې نوي بانکنوټونه چاپ کړي. که څه هم په دې وروستیو کلونو کې د نړۍ ډېری هیوادونو له برېښنایي تادیاتو او بانکي کارتونو څخه کار اخیستی په افغانستان کې لا هم ډېرې معاملې په نغدو پیسو ترسره کیږي چې له امله یې زاړه بانکنوټونو د خلکو لپاره ډېرې ستونزې رامنځته کړې. د کورنیو چارو وزارت د نشهیي توکو پر ضد د مبارزې مسؤلان د دین مبین اسلام د لارښوونې له مخې د نشهیي توکو د زیانونو په اړه د پوهاوي لپاره د علماو قومي مشرانو غونډه تر نوم لاندې یو پروګرام د کابل چهار آسیاب ولسوالۍ کې جوړ کړ. د نشهیي توکو پر ضد د مبارزې معینیت مسؤلانو د اسلامي امارت له لوري د دې پدیدې د له منځه وړلو او د روږدو کسانو د درملنې په برخه کې د پراخې مبارزې هرکلی کړی دی. هغوی د نشهیي توکو پر ضد مبارزه د ټولو ګډ مسؤلیت بللی. دلته د کابل ولایت په چهار آسیاب ولسوالۍ کې د کورنیو چارو وزارت د نشهیي توکو سره د مبارزې چارواکو سره د عالمانو او قومي مشرانو یوه غونډه د اسلام له نظره د نشهیي توکو د زیانونو په اړه د پوهاوي لوړولو تر سرلیک لاندې ترسره شوه. د کورنیو چارو وزارت د نشهیي توکو سره د مبارزې مرستیالې ادارې چارواکو بې شمېره روږدي کسان د نشهیي توکو قاچاق او کښت د تېر حکومت میراث وباله او زیاته کړه چې د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته د نشهیي توکو قاچاق له منځه وړلو او مبارزې لپاره پراخ کمپاین پیل شوی دی. دوی له خلکو غوښتل چې د دې پدیدې سره د مبارزې لپاره له چارواکو سره همکاري وکړي. دغه موضوعات چې دلته تکراریږي دغه مجلس دغه مقصد او هدف د موږ او تاسې دغه مجلس هغه دغه د مخدره موادو د استعمال اضرار دي ضررونه دي چې چیش ته ضرر رسوي نو هغه هلته بیان کو خلکو ته او مطلب د هغه طریقه د تداوی ورته برابره کړو چې څه رقم تداوی کو. از زمان فتح امارت اسلامی تا به اکنون معینت مبارزه با مواد مخدر دستاوردهای قابل چشمگیری داشته که عبارت از جمع‌آوری معتادین، تداوی معتادین، دستگیری قاچاقبرا این همه دستاورد بوده. حفظ این دستاوردها تنها وظیفه وزارت امور داخله و معینت مبارزه با مواد مخدر نیست. په ورته وخت کې په دې پروګرام کې دیني عالمانو د نشهیي توکو پر وړاندې مبارزه په هیواد کې د اشغالګرو پر وړاندې د مبارزې سره مساوي وبلله. دغه نشه د موږ تاسې د وجود مقاومت کموي، د موږ تاسې جامعه تخریبوي. د دغه دښمن سره داسې د پټ دښمن سره مبارزه ورونو فکار ده لکه بعینه لکه څنګه چې مبارزه د موږ تاسې د کفارو او د روسانو په مقابل کې وره همدغسې به دا مبارزه موږ تاسې جاري ساتو. په دې پروګرام کې یو شمېر قومي مشرانو د امنیتي ځواکونو سره د همکارۍ لپاره د خپل چمتووالي اعلانولو سربیره له هغوی وغوښتل چې د نشهیي توکو پر وړاندې جدي مبارزه وکړي. سوداګرو همدارنګه له نورو هیوادونو افغانستان ته د نشهیي توکو د قاچاق د مخنیوي غوښتنه وکړه. موادهای دیگه است که من شخصا با اونا آشنایی هم ندارم که تعداد زیاد جوانان و نوجوانای ما در این مبتلا شده. ما از مسئولین محترم
احترامانه خواهش میکنم که در این راستا زیاد بیدار باشند و زیاد محتاط باشند. مواد مخدر ولسوالی چهاراسیا وجود داره، میتونن که اطلاعش بتن تا جلو همچو کسا گرفته شود که تا دیگرها را محتاط نسازن و جلو کسی که امی تابلت کره به افغانستان وارد میکنه و به جوانای ما میرسه و امی کسایی که به فروش میرسانه تا از این خلاصی پیدا بکنن. له دې سره هممهاله د یک تلویزیون ارتباطاتو څانګې مدیر فردین فدایي د رسنیو په استازیتوب د نشري توکو د زیانونو په منعکس کولو کې د رسنیو رول ارزښتناک وباله. من حیث رسانه ما معین مبارزه با مواد مخدر هم گفتیم. چند روز معین مبارزه با مواد مخدر شیخ صاحب خالد شدکال رئیس فکر میکنم تعلیمات تکنیکی و مسلکی دعوت ما کرده بود. ما و قانع صاحب تعداد دوستا رفتیم در طرف دیسبز، بالاتر از 10 تن را در اوج آتش زدن و ما هم در مقابل این پدیده شوم انشالله و رحمان همکار هستیم. د یادونې د نشي توکو هغه پدیده ده چې هر کال د بشمیره ځوانانو ژوند اخلي. د افغانستان اسلامي مرتل په دې برخه کې پر جدي مبارزې ټینګار کړی دی. عزتمندو لیدونکو د 8 بجو خبري ټولګه پر همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا کتو په الله پاک مسپارم. ښه شپه.